These are perfectly clear, Vikana. Okay, you come to the next function, and next function is date and time. Raju, why for formula ki mung sara de date and time. Date and time durum na zahir de hida bas sirf taluk sa tirisa sara. The tarikh of the waqt sara, the date sara bas. Date and time sara bas sa thi taluk sa thi. Raju, budi ki mung sa pehla function de for date and time ki date. Date sa kar kai, oi is equal to date, bracket shoro, بیابا ڈے ور کی بیابا کاما منت ور کی بیابا ایئر ور کی دینا پس انٹر بکی نو دا بتا سر صدر کی کرنٹ ڈیٹ بدل در کی سب در کی کرنٹ ڈیٹ بدل کی ڈیٹ خو پیجنی کن تاریخ تو ویریشی لکت گو رہو تدا سے اوکے جی کم ٹو ڈیٹ اینڈ ٹائم فنکشن فنکشن دا سے لکھ رہی صحیح شو ورتہ ایسم پکې نشته ډېرې اسانی دي د ډیټ اینڈ ټایم فنکشن خو ډېرې زیاتې اسانی دي صحیح اوکې دي ګورو تا پهل موږ سره دې سو ډیټ فنکشن ډیټ فنکشن ډیټ فنکشن سره کار کې ډیټ فنکشن تاسو مو ویل چې کرنٹ ډیټ موږ تاسو کوي شو کوي لکه زراله مدد ته مې وری کو چې ڈیٹ مال پکار دے یا ماں مل چی کرن ڈیٹ میں پکار دے سو کرن ڈیٹ دل تبرا شو از ایکل ٹو سو از ایکل ٹو ڈیٹ بریکٹ شورو تا تو وی منت ورکا صحیح دا منت ورکا تو پہلے نمبر کولے شی او یا ددیر پارا مونگ سلیکشن ام کولے شو ٹھیک شو لکہ مونگ سرا تا تو وی چی پہلے ایئر وطا منتخب کا نو زدہ سی زول دزانا 2003 دا زمونږ دی کنه منت زمونږ 1 او کاما ډے چې کوم دی هغه زمونږ سره دی 15 دی نن کنه انټر کما نو تاسو وی چې 1 15 لکه 15 1 مطلب نن 15 تاریخ دی کنه دا مو سس کی کرنٹ ډیټ شو کوي اوس زدا سے نه واړما یو کس وی چې شارټ کټ باندې ما تر اواله شارټ کټ یې څه دی کنټرول سیمی کالن کنٹرول سیمی کالن دے سر زمونگا کرنٹ سر آجی ڈیٹ را جی کنٹرول بٹن دا دا ٹھیک شو پلس سیمی کالن دا دے کاری کرنے دیس اس کارڈ سیمی کالن دا زمونگ دے سرے شارٹ کٹ دے اس مونگا دا دا سکو لکا زراش مدل تمی پہلا دا دین مخ کی مونگا رازو گر دا مونگا دا سی استفادہ کو یو کا سوی چی کز چری دا سی اولی کما چیزی کو ڈیٹ بریکٹ شورو التا ایر من دا پکی زفق پلا ورکم نو دا خو بیا الریڈی مونږ ته دی خپل راکو نو سبق وګورو تاسو دلته مې پہلے ولیکو ان کیس ایئر دا ایئر شو دلته مې منت ٹھیک شو دلته مې ورکو ڈے ورځ تاریخ از ایکول ٹو ایئر ورځ او ته دا ایئر منتخب کوم از ایکول ٹو ایئر تا ته وی سیریل نمبر ناو بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز بریکٹ کلوز لکه زدا ایئر پہلا دا ګور مو ته کرنٹ ایئر راکای کنا راکای بیا را شما از ایکول ٹو منت بریکٹ شورو ناو بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز انٹر کما مو ته کرنٹ منت راکای ادل ته از ایکول ٹو ڈے بریکٹ شورو ناو بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز انٹر کما نو کرنٹ منت کرنٹ ڈے مونگ ترا کئی نو اس چکم دے گورا زدا ڈیٹ فنکشن یوز کم گورا تے دیکھو اس ڈیٹ فنکشن تو گورے ہاں از ایکول ٹو ڈیٹ بریکٹ شورو تا تو وہ ایئر راتا ہو خایا نو زی خو پہلے وہ تو مونگ لکھا کنا زبر آشما پا دیبا کلک کما کاما بیا منت منت زمونگ دارے پا دیبا کلک کی بیا کاما او پڑے با پدی کلک کنو تا تبا دا ٹول سو کی کمبائن بے کی پیوزل بے رتس کی شو با کی اس پا کلیر ہوئی کنا نزاز مستر شو کمبائن ڈیٹ منت اینڈ ایئر نزاز مستر شو کمبائن شو ڈیٹ با کلیر ہوئی کنا با ایزی کو ٹو ڈیٹ کلک کے ڈائریکٹ چکم دے مونگا سے کولی شو اوکے جی کم ٹو نیکس فنکشن پر ڈیٹ کے مونگ سرا ایئر منت او ڈے دا مونگا معلوم ہو لے شو
لکه څنګه چې موږ آلریډي تاسو ته وکړو لکه په دې خو پوه شئ په دې خو پوه نه شوئ مطلب یې دا دی ګورې از ایکول ټو ایئر دا وګورې از ایکول ټو ایئر بزودم چې ناو ناو مطلب اوسنی بریکټ شروع بریکټ کړو دا دې خپل سیریل نمبر دی او بریکټ بند نو دا به تاسو ته کرنټ څه شو کوي ایئر به شو کوي دلته ډبل کلک از ایکول ټو منتھ دا به تا کرنټ منتھ شو کوي از ایکول ټو ڈے دا به تا کرنټ ڈے شو کوي ورځ به تا ښیي ان شاء الله کلیئر وي صحیح ده بل موږ سره بل فنکشن دی چې هغې ته ویلی شي څه ڈیٹ اینڈ ٹائم بل موږ سره دی ٹائم فنکشنز ٹائم فنکشن کی مونږ راځو ٹائم ماتو خایا ما سره سو کا کرنٹ ٹائم راتو خایا کرنٹ ٹائم زبر راشه ما از ایکول ٹو ٹائم بریکٹ شورو تا تا ما کا خبر کی ہا اور راتو خایا او منٹ راتو خایا او سیکنڈ راتو خایا کاری کرا زور تو ایم چی دی وقت کی زمونگ پا کمپیوٹر کی چکم دے وہ بجی دی صحیح شو شپگ منٹ دا پاسا او سیکنڈو نے ما تا ندی معلوم او دینا پس انٹر کما نو تا تا ہوئی چی دی وقت کی ستا اے ایم پی ایم وغیرہ آگا سا پا خبر بانی سکی راجی خکاری کنخ کاری لکا شپگ منٹ دا پاسا وہ بجی دی ستا سو دا کرن تا سو دی کمپیوٹر کی دی دے کی کتا سو اگو رہی نو ستا سو ٹائم سکی گو رہا آلتا چینج شکن وش دلتا تا سو ڈبل کلک کے بیا انٹر کئی نو دلتا بم سشی سوری انٹر کسنگ انٹر کما بولے نا دا اپ ڈیٹ کی گی اٹومیٹکلی خا دا یاد ساتھ ہی اٹومیٹکلی بتا اس طرح دا ڈیٹ اینڈ ٹائم سے کی گی اپ ڈیٹ کی گی ذرا اعظم شارٹ کٹ ددی دے پارس سرے یو کس ہوئی چیز پر شارٹ کٹ بانے ڈیٹ اینڈ ٹائم راو سر والم نو کنٹرول شفٹ سیمی کالن کنٹرول شفٹ سیمی کالن دا زمان کرنٹ سرے کرنٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم دا کرنٹ ٹائم شارٹ کٹ تے کنٹرول شفٹ سیمی کالن اما غلط صرف شفٹ پر کسی واش دا با کلیئر بھی اس منگا یو کس ہوئی چی بدی کہ ہما سرا سیکنڈ ہاور ز بیل بیل معلوم ہو لگوارم سکو ما بیل بیل معلوم ہوں ذرا عظم زو تیم چی ما سر کرنٹ سو خایا ہاور کرنٹ منٹس او سو کرنٹ سیکنڈ اوکے جی ہاں کرنٹ ہاور بسنگ معلوم ہو موجودہ از ایکل ٹو ہاور بریکٹ شورو سیریل نمبر ناؤ بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز انٹر کما نو تا تھا کرنٹ ہاور شو کئی بیارا شما از ایکل ٹو منٹ بریکٹ شورو ناؤ بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز کرنٹ منٹس برت شو کی از ایکول ٹو سیکنڈ بریکٹ شورو ناؤ بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز انٹر کما نو کرنٹ سیکنڈ گورا تاسو گری ز اف ٹو واما اف ٹو گورا سیکنڈ نو بٹیم پٹیم چینج کی دا کاری کنے اگر پہلا التا اتو اس نہ ہا شو کاری تاسو دی ٹائم تو گوری و منٹر پاس ری تاسو اف ٹو و خے انٹر کما اما تاسو تا دغه خے گورا دا اپ ڈیٹ کی گی ٹیم پٹے میں دیتا ہوں گورے اپ ڈیٹ کی گی دی ہاور وغیرہ ار سب سے کی گی اپ ڈیٹ کی گی دے دیتا صرف کرنٹلی بس راولی اپڈیشن نہ کی او دا تاسو تس کی اپ ڈیٹ کی ہا ٹائم ڈیٹ اینڈ ٹائم لگا دا دمرا زمون اصل چکم فارمولی زیاد استعمالی گی دا دمرا خاص نہیں استعمالی گو بر حال بیا ام یاد کی دا صحیح دا ٹیچنگ دا پارا دا کرے کلیئر وہ بھی ڈیٹ اینڈ ٹائم پدې کې بیا راشو ډیټ اینڈ ټایم خناو اوس غواړو اوزبل فنکشن دی یو کس وی چې ما سره لکه ډیټ اینڈ ټایم لکه الته زمونږه مونږ دلته ډیټ راوستو صحیح شو او دلته چې کم دی زرا ولا مسو ټایم دته وګورئ تاسو کمباین یې کرالا از ایکول ٹو ٹائم بریکٹ شورو ہاورز وہی رات اصل ایک دادی ہاور کاما منٹس دی دادی کاما سیکنڈ دی دادی ہوتی ہے پس انٹر کا برابر اسی سے کرنٹ ٹائم برت اس کی شو کی اس دوڑم چې دا دوڑا ڈیٹ اینڈ ٹائم ز یو زے کما سکما یو زے کم کمبائن سو گرے
date and time both. Thus into it. ایګه بول کا کلر باندې پته بدلې اوس غواړم چې ډیټ اینڈ ټایم ما سره دواړه راشي په یو ځای باندې نو سبا یوز کو صرف از ایکول ٹو ناو بریکټ سٹارټ بریکټ کلوز از ایکول ٹو ناو بریکټ سٹارټ بریکټ کلوز او دینه پاس انټر کړئ نو تاسو ته به د کمپیوټر کرنټ ډیټ اینڈ ټایم دواړه سو کی شو به کی یاد وای کنه اوس کلیر is equal to now breaker da wala dal ta formula ta us takhkari da function dal takhkari ikhkari kara padi da bani da ta sukhkari chikam da ke ta so he di da bani bata us takhkari chikam da ki gori da wal di da bata so kate she bia today sakar kai today am ta so rakaran da kai return today date de to gori ta so today function zamanga da amungta nanane date da kai okay is equal to today bracket shuru bracket ban enter kama notas to bakaran se show kai current date show kai kana yaar sahi show خبر پکې موږ سره ډیز 3 منټس هاورز دامو شو کلیر سیکنډ ای ډیټ سٹارټ ډیټ ای منت ډیز ډیټ از 30 ڈے منت ایئر خاو ګورې ڈی 630 تاسو ڈی 630 سکار کوي موږ سره یو فنکشن دی ڈی 630 ڈی سوری ڈیز days 360 function yes ati days 360 zamunga yo laka yo zena start shi matlab yo project mung start ko mung yo project start ko yo tarikh bande aw bal tarikh ta masalan mesh pas do mesh te pas kal pas aga khatam sho no mung wayu chi yare da sura di dai aga uraz malum hai si malum hai uraz malum hai chi aya da sura do kis sho complete sho masalan dil to gore ta so yo project me wagas da se project ko pe jani kane scheme to hui ha okay ji uzr alama da da mere ko chi start date samay to likho start date اودل تمہیں بولی کوشش ہو اینڈ ڈیٹ داسی سلیکٹ کئی گورا تو سٹارٹ ڈیٹ مطلب یو ان کیس یو پروجیکٹ تے اغه سٹارټ شوه دی د دې میش تی یا د تیر کال چې ګم دې په سوم تاریخ باندې په د لسمې میش تی په پنځم تاریخ کال 2012 کې سٹارټ شو د لسمې میش تی په پنځم تاریخ کال 2012 کې دا پروجیکټ څه شوه سٹارټ شوه دی او اینڈ ډیټ کله ختم شو نن ختم شو یا پرون ختم شو په خپل کنټرول سیمیکالن نن زمونږ دا پروجیکټ ختم شو نو تبا ته معلوم کا چې آیا number of days آیا پسور از کی دا کمپلیٹ مطلب ورځ را معلومی کا پویش مطلب باندې کنا از ایکول ٹو ڈیز ڈی 630 بریکٹ شورو تا تو سٹارٹ ڈیٹ را تو خایا کم یو سٹارٹ دے دا سٹارٹ ڈیٹ دے کنا کاما اینڈ ڈیٹ کاری تا تو چ اینڈ ڈیٹ را تو خایا او دین پسو بریکٹ کلوز انٹر نو تا ته وی چې په سلو ورځو کې دا څه شوی کمپلیټ شوی یا سلو ورځې جوړیږي د دې تاریخ نه والا تر دې تاریخ پورې تاسو سلو ورځې جوړیږي سلو ورځې جوړیږي کزه چې راشما او په دې کې تاریخ چینج کوم غره سل راغلی دی کنه زه ان کیس وتم چې نه دا یو لسم تاریخ باندې کمپلیټ شوی نن 15 لسم تاریخ دی او یو لسم تاریخ کمپلیټ انٹر کما نو اٹومیټیکلی غره 96 شو کنه یو بل مثال ته وګورئ
हाँ जी हाँ जरा जमा स्टार्ट डेट अमा का खबर है ठीक शो मसलन यो कस ते अजमत लगा से दिशी बोली कुछ डेट ऑफ बर्थ डेट ऑफ बर्थ अजमत अस्ता तारीख पैदाइश सरे सही अबल जाल सौदरी हो या सू जुड़ेगी मतलब इंग्लिश तारीख रहता हुआ यदा कबानी ने पूछेगा माँ हाँ शाकुर तो हुआ या बस तेर शति हाँ तासु ताके गोरा ओके जी लगा पल्लस सुरोरे भी मेष थी पल्लसम तारीख काल नुल्ल सवा शपगत्या की थी कम दे यो कस पैदा शुरू दे ठीक शो आओ नन गुरी चर आगा करंट करंट डेट करंट डेट जबराशम कंट्रोल सी मिकालन चिन्ह न पूरे दस सौ रज जुड़ी की चाहे दार सौ रज दे जबराशम दल दसो टोटल टोटल डेज ठीक शो टोटल डेज राबशम इज इक्वल टू सही शो इज इक्वल टू डेज थ्री सिक्स थर्टी तथा विच इज द डेट ऑफ बर्थ कॉमा करंट डेट और दिन पसेंटर नुदा चिकम दे नौ हजार अशपक सवा और पिंज दर्श पूरा जी जुड़ी कि मतलब तो पिंज दर्श और नौ हजार अशपक सवा और पिंज दर्श चिकम दे आगा सरे पूरा जो दे ब्या पदी के यह बल फंक्शन दे अब तब यह कम दी कि मुंगा उस खुदा को पूरा जी टोटल मालूम है शुए पदी के उस दा से दे ची मुंगा वायु ची दा अकस दसो कालो दे दसो मेष टोरे दसो राजो दे पुई के कना उस दीदी की खुदा पता नहीं लगी क्या ना बाकी के बेदाम पता लगी चाहे दसो कालु दे अजमत दसो कालु दे दसो रजो दे आओ दसो मैश दे सही था घंटे ना मालूम है हाँ ओके जी क्लियर बोल दिया पूरे दाउ सब उनका सर डेट एंड टाइम फंक्शन ठीक शो नोर पर के बेहु गोरे का सब मुश्किल मुश्किल लेता इख्पल बांधी दाग कहीं हाँ उगोरे सही ना या मासर बेटे डिस्कस के ओके जी टाइम खुलाश तक ना That was among us, sir, date and time.